بنګاله اسلام آباد کې د خیبر پښتونخوا نه هم د تحریک انصاف یو شمیر قائدین را رسیدلې دي. لږه شی وړاندې د خیبر نیوز سره صوبایي وزیر شارام ترکه خبرې کړې وي. راځي چې وګورو. نو تا ته لګي چې عمران خان نو مونږ بدلته راتلو. عمران خان هم دلته دی، دي ته ناست دی او ادي پسند دغه نه دی، نر سړی دی، په خپل ځای ولاړ دی. او عمران خان ټایګر ځای کې موجود دی. تاسو ګورئ لیډرشپ یې دلته دی. سو لہٰذا عمران خان نے دین یری دو والے عمران خان نواز شریف کو نہیں انگلینڈ تو وہ تختی یا شہباز شریف تھے یا زرداری تھے یا بل جو بد تختی اور ٹوٹ مر مقابلہ کرے تھا اور ادی غلو خواہ ٹوٹ مر کرے تھا وہ کئی بہ ان شاء اللہ عمران خان بانی 780 لگے دلی دا پتے بانی تاسو وائے انتہائی بزدلانہ کار ہر چاچے کرے دے انتہائی کمزور کارے کرے دے تر پاکستان وزیر اعظم یو ایماندار لیڈر په خلکو پړونو کې راغ چې کم دی لپاره عزت دی الله چولے دے او ته هغه مانی چې کم دی نو دہشتگرد دی دعوه لگے او ثناء الله 15 مړی کړی دی په هغه مانی څه شی نشته یا شہباز شریف او زامن تښتیدلی دی پاکستان ته ناراضی رور تښتیدلی دی پاکستان ته ناراضی زرداری چې کم خلق ټول اوس وجنی خلق جیلونو کې اچي دا د فیل ټول په ایمان لاگو کیږي یو شریف سړی مانی او نړ او په دې شیزونو باندې خلکو پړونو کې عمران خان د پاره مینه کمیږي بنا ان شاء الله دا به نوره سیوا کیږي دا کشته چې ردی ډوبیږي اخیرنه چې کله کشته ډوبیږي نو سړی کله یو شی تلاسي چې کله بل شي ته دا ما غر کتونه دی کیره دی کشته ډوبره ان شاء الله پولیټکس از ال اباوت پوسیبلیټیز د عمران خان ممکنه گرفتاره په صورت کې وساسو سټریټیجی سي دا کار دی دیونه کی دا جرأت دیونه کی کو دا کار یو کو دا 2 کروڑ عوام او ټول پاکستان کې روزي دی به سنبال نکړي شي دا لائن دی چې کراس نکی زکه چې اغله کمیزات کم مقام الله ورکړي خلک چې په ټول پاکستان کې روزي او خلک سره مینا د ذکر اوسي